बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन मूंग यौ नवे कोर्स स्टार्ट को द रिएक्ट नेटिव related the course के बा मूंगा Android and iOS app developments द को by using React Native दा the course लुम्बे वीडियो दा पदी वीडियो के बा उन सिर्फ द React Native introduction कवर को नो राजे चे introduction start को what is React Native रिएक्ट नेटिव چې کوم دی مونږه اصل کې د موبایل اپس ډیولپمنٹ د لپاره یوز کوو په ریاکټ نیټیو کې مونږ انډرایډ اپلیکیشن هم جوړولی شو او آی او اس اپلیکیشن هم جوړولی شو ریاکټ نیټیو چې کوم دی د ریاکټ جیس لایبرری یوز کوي او ریاکټ نیټیو یو غټه فائدہ دا ده چې مونږ د سیم کوډ نه انډرایډ اپلیکیشن هم جنریټ کولی شو انډرایډ اپلیکیشن هم بلډ کولی شو آی او اس اپلیکیشن هم بلډ کولی شو نو چې کله مونږ د سیم کوډ نه دواړه قسم اپلیکیشن بلډ کوو نو دیس مینس کې چې زمونږ ډیولپمنٹ کاسټ اینڈ ډیولپمنٹ ټایم چې کم دی هغه دواړه سیو کیږي ډیولپمنٹ کاسټ به هم کم شي او ډیولپمنٹ ټایم هم کم شي کرنٹ ورژن چې ریاکټ نیټیو چې کم دی هغه دی 0.63 او انیشیل ورژن د ریاکټ جیس چې کم دی هغه په 2015 کې ریلیز شو ریاکټ نیټیو چې کم دی دا فیسبوک جوړ کړی دا فریم ورک چې کم دی د فیسبوک ته فیسبوک یې مینټین کوي ریاکټ نیټیو کې موږ ویب اپلیکیشنز هم جوړولی شو خو ریاکټ نیټیو پاپولر دی د موبایل اپس لپاره صحیح ده د انډرایډ اپلیکیشن لپاره او آی او اس اپلیکیشن لپاره ریاکټ نیټیو چې کوم دی په ریاکټ نیټیو کې مونږ صرف ون لینګویج یوز کوو کوم چې دی جاوا سکرپټ په جاوا سکرپټ په تھرو تاسو انډرایډ اپلیکیشن هم جنریټ کولی شئ انډرایډ اپلیکیشن هم جوړولی شئ آی او اس اپلیکیشن هم جوړولی شئ صحیح ده دا د ریاکټ نیټیو یو غټه فایده ده دا د ریاکټ یو غټه فایده ده او یو فایده د ریاکټ دا ده که تاسو ریاکټ نیټیو نه یوز کوئ نو بیا او تاسو آی او اس او انډرایډ اپلیکیشن یوز کوئ جوړول غواړئ نو بیا به تاسو له ملټیپل لینګویج زده کول پکاري صحیح ده لکه زه به دلته دا ووایم چې بیا د انډرایډ لپاره په تاسو جاوا او کوټلین زده کوئ او دغه لپاره د آی او اس لپاره به سویفټ او objective C چې کوم دی دا به زده کوئ صحیح ده نو دلته وګورئ دلته تاسو ته 2 یا 4 لینګویجز شو او دلته تاسو ته ون لینګویج دی او پر ون لینګویج کې مونږه انډرایډ اپلیکیشن هم جوړولی شو آی او اس اپلیکیشن هم جوړولی شو او ویب اپلیکیشن هم جوړولی شو افیشیل ویب سایټ چې کوم دی هغه دی د ریاکټ نیټیو چې کوم افیشیل ویب سایټ دی هغه دی reactnative.dev صحیح ده بیا د فری ریکویزټ د دې کورس دی زما مطلب دا دی چې د دې کورس سٹارټ کولو نه مخکې تاسو له څه زده کول پکار دي دې کورس نه مخکې دې کورس دپاره تاسو له HTML CSS او جاوا سکرپټ چې په دې دریو څیزونو تاسو پوهیږئ او زما امید دی چې تاسو ریاکټ نیټیو زده کوئ نو خامخا تاسو په دې دریو څیزونو پوهیږئ خو تاسو ته زه ریکمنډ کوم چې تاسو ریاکټ جیس هم زده کوئ صحیح ده ریاکټ جیس که تاسو له درځي نو دا کورس تاسو لپاره ډیر آسان دی صحیح ده بیا د ریاکټ نیټیو د زده کولو لپاره موږ ته کم سافټویرز پکار دي نمبر فرست موږ ته نوډ جیس پکار دی صحیح ده او سیکنډ موږ ته یو ټیکسټ ایډیټر پکار دی زه ویجوال سټوډیو کوډ یوز کوم تاسو دلته لیدلی شئ دا ویجوال سټوډیو کوډ تاسو که سبلایم یوز کول غواړئ سبلایم هم ډیر پاپولر دی که ایټم یوز کول غواړئ ایټم هم ډیر پاپولر دی که بریکټ یوز کول غواړئ بریکټ هم ډیر پاپولر دی هغه ستاسو په چوایس باندې ډیپینډ کوي خو زه په دې کورس کې ویجوال سټوډیو کوډ یوز کوم انسټالیشن به مونږ په نیکسټ ویډیو کې کوو نوډ جیس په تاسو ته زه انسټالول ښیم تاسو ته به ټیکسټ ایډیټر انسټالیشن زه ښیم په ټیکسټ ایډیټر خو به زما امید دی چې تاسو سره به آلریډي خو او زه به صرف نوډ جیس ښیم او بیا چې کوم دی مونږ به د ریاکټ نیټیو پروجیکټ کریټ کوو Thank you for watching this video
and please don't forget to subscribe to this channel and hit the bell icon, and also please share this video with your friends. Thank you.